السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه تاسو ټول امید لرم چې ټول بخیر روان یو نن پرچا کوم کلا او ان شاء الله زو سیمنګ پول ته زو مسعود ګرمۍ ډیره زیاته راو مسعود امونه راو هغه تر شربت هم کوم او ولاګ د اخره پورې وګورئ ان شاء الله تاسو ډیر خوښي او موږ سره اوسه مسعود امونه څنګه دي عثمان جس راول د افغان صداقت نه ډیره مهرباني سویمنگ پول ته را ورسیدو او بس الله دې خیر کین اوس په ورځو پی ورو پی مو پی وای مزود لا ورکو بابو گڑھ ہے سر بس ان شاء اللہ تھا سورات لے شے او انجوائے کو لے شے تجھ سے جدا کر ہو جائیں گے تو خود سے ہی ہو جائیں گے جدا گرمی پیپر ہی نہ راگلی مروان اور بس راگلی سوئمنگ پول کے پراتو تو بس امید نرم چی ولاک بم خوشی ہوئے لائک شیئر فالو سبسکرائب سبسکرائب